السلام عليكم. Special Investment Facilitation Council بيجني غورا د پاکستان معیشت خود سي حقيقي نه چيف اف ارمي سٹاف وي سيد اسي مونير صاحب وي داز په خپل لاس کې علم او توته بیا غورا چې دا د لزه حکومت کني حکومت څنګه خبره هغه یو پلان جوړ کړی دی هغه چې دا معیشت بزوس حکومت په اف ڈی آی باندې اوس اف ڈی آی د کمی سبزی نوم دی غورا اف ڈی آی اف ڈی آی از فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ فارن مطلب بار د بار ملکونو نه چې کمپنیانی یا گورنمنٹس راضی او ڈائریکٹ ستا په ملک کې انویسٹمنٹ کوي پیسې لګي کاروبارونه پیدا کوي نو هغه چې کمی پیسې انویسٹمنٹ ستا په ملک کې کوي کنه دغه ته وایي فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ او کار خبره ده چې په یو ملک کې څومره سیوای دغه ملک معیشت خي څنګه خي لګه ګوره اوس چې د بار نه یو کمپنی یو گورنمنٹ راضی ستا په ملک کې انویسٹمنٹ کوي پیسې لګي کاروبار پیدا کوي نو د کاروبار سره به هغه ځای کې امپلایمنٹ راشي خلکو ته به جابونه ملاو شي خلک به زیات په روزګار شي کارونه به شروع کړي چونکہ کاروبار شروع شو پیسې پیدا کیدل به شروع شي په هغه ځای کې نو د هغه ځای اوورال جی ڈی پی او پر کیپیٹا انکم چې دی هغه په برخه ته باندې شروع واچي خلک زیات تر په روزګار شو په هغه ځای کې پر کیپیٹا انکم بم سی واشي نو اوس چې دی اوس جی ڈی پی خشي نو خو اکانومی دا خښ وکنه او دا هغه سره سره په لانګ ټرمز کې ایف ڈی آی د ملک لپاره ډیر فائدہ مند دی تا ته پته شته ګوره دا هیومن کیپیٹل ریسورس نه هیومن کیپیٹل ریسورس په دې باندې ایف ڈی آی کولی کار کولی شي ته به وایي چې څنګه په هیومن کیپیٹل ریسورسز باندې څنګه کار کوي اوور آل چې په یو ځای کې خلک اوسیږي او په هغه ځای کې علمي خلک سی وایي هنرمند خلک سی وایي سکلز ورسره سی وایي داسې تکړه تکړه خلک په یو ځای کې اوسیږي ښکاره خبره ده هغه ځای معیشت به ډېر زیات سٹرانګ وي هغه سٹیټ به ډېر زیات سٹرانګ وي نو د خلکو په دې سیز باندې کار کولو دپاره هم ایف ڈی آی په کار راځي څنګه د بار نه چې یو کمپنی راشي که نه او هغه ځای کې د هغه خلک په کار وي نو هغه خلکو ته هغه هنر ښیي هغه خلکو ته هغه سکلز ښیي او د خلکو په علم کې اضافه کوي چې ما له کار وکړي خلک هغه له کار هم وکړي خلک په خپل هم تکړه شي لکه ګوره مثال کې طور پر زه تا ته ویمه امیزون دی او ښه فارملي پاکستان ته راغلی او دلته کې آفیسز کلاو کړه او کمپنیان یې کلاو کړه او انویسټمنټ دلته ښه باری بر کم وکړو نو زیات خلکو ته پته ولګي چې لکه اوس خو امیزون راغلی ښه فارمل په پاکستان کې خو لیګل چلیږي خلک به زیات کوشش کوي چې اوس مونږ دا سکل زده کړو او امیزون به ماغوی سي دا کوشش کوي چې دوی دا سکل زده کړي د آنلاین ارننګ د خلکو به دې طریقې سره نالج سي واشي علم سي واشي سکلز به زده کړي تکړه تکړه خلک به پیدا شي او د هغې سره به د ملک معیشت په بره باندې ختل شروع شي ځکه دغه تکړه خلک به پیسې ښه په زیات مقدار کې ښه په اسانه باندې ګټي نو هیومن کیپیٹل ریسورس باندې دا کار کوي ایف ڈی آی او داسې د دې نه علاوه ته په خپل سوچ وکړه یار چې د بار نه یوه کمپنی راځي نو هغه ځان سره لیټیسټ ټیکنالوجي به نه راوړي د هغه کار څه دی د هغه انویسټمنټ څه دپاره وکړه چې پیسې وګټم او د پیسې دپاره ریسرچ او ډیولپمنټ دا ضروری دی آر این ڈی ډېره زیات لازمي ده ټیکنالوجي ډېره زیات لازمي ده نو هغه به ځان سره لیټیسټ ټیکنالوجي د بار نه راوړي نو دا لیټیسټ ټیکنالوجي چې ستا ملک ته راشي او ستا خلک زده کړي نه دغه ټیکنالوجي په ترو باندې دوی بیا خپل ملک ته ترقي ورکولی شي خپل ملک معیشت ښه کولی شي خیر ورال چې موږ وګورو نو فارن ډایرکټ انویسټمنټ د ملک د پاره ډېر زیات یو بهترین چیز دی نو اوس آسی مونیر صاحب چې دی ایف ڈی آی په ترو باندې با چې د بار نه انویسټمنټ راشي په ملک کې وشي زه به ملک حکوم اوس دا انویسټمنټ د پاره د جوړ کړی دی یو پراپر کونسل چې دا انویسټمنټ ګون کې چې راځي او په پاکستان کې خپه بهتريني طریقې سره وشي او واپس موږ ریټرن پیدا کړي نو د دې لپاره چې کوم کونسل د جوړ کړی دی چې دا انویسټمنټ برابر په ملک کې وشي دا هغه کونسل نوم دی سپیشل انویسټمنټ فیسیلیټیشن کونسل په نیوز کې بار بار راځي تاسو به اورېدلی دغه ته سپیشل انویسټمنټ فیسیلیټیشن کونسل وایي اوس د پلان سره جوړ کړی خبرې د دا پلان دا جوړ کړی دی چې کم از کم سو بلین ډالر نه دی هنډرډ بلین ډالر دا به زه دې ملک ته راوړم چې په دې ملک کې د دې انویسټمنټ وشي خدا به د کم ځای نه راوړم نو د داسې کار کړی دی زما وروره چې سعودي عرب سره خبره کړې ده نو سعودي عرب یا وایي چې کم از کم 25 بلین ډالر زه په هغه ځای کې خرچ کوم په هغه ځای کې انویسټ کوم خو چې د هغې پراپر ګورننګ وشي ده ورته صحیح ده ما پراپر کونسل جوړ کړی دی او بشي بېغم اوسه ښه زړه مه وه دقه شانت کې قطر ورته یو چې یاره زه به م وکم دقه شانت کې ورته کویت وي چې یاره زه به م وکم دقه شانت کې ورته یو اے ای وي چې یاره زه به م وکم یونایټډ عرب امارات مطلب څومره چې ګلف کنټریز دي هغوی د دې دپاره ریډي دي چې مونږ انویسټمنټ په پاکستان کې وکړو فارن ډایرکټ انویسټمنټ بس یواشي د پاکستان معیشت به په ښه کېدلو باندې شروع واچوي خو دلته یو خبره ده او هغه خبره دا ده چې دا خو 100 بلین ډالر په انویسټمنټ کې را روان دي د آی ایم ایف نه مونږ په تیر 75 سال کې 140 بلین ډالر قرض ځان له اغستی دی په هغې کې مونږ دومره انویسټمنټ ونه کړو چې ملک په ښه حالتو باندې روان شي په خپلو خپو ودرېږي نو د بار نه چې انویسټمنټ راشي ته سوی چې دا به چینج راولي ښه اوس خبره دا ده چې مین ایشو په دې ځای کې څه ده چې زمونږ سره پیسې راځي انویسټ کېږي ریټرن ولې نه پیدا کېږي
nous avons par exemple dit que main issue là dans le management là main خبر de management نورانا là nous دلتم در طول نسيوا focus سيد اسي منير سيب سباني چ پکار دي کنا پر special investment facilitation council کي اپ management باندې دي پ ملڪ دن چ management strong نو دا investment څنګه نور پي سي راغلي دي دا investment موشي سپتا به ونه دي کي سر return به پیدا نه کي لکه مثال کې تور پر یار اوس اغنیب چې چاپو والا کنه نو 97 عرب دی یو د کور نه نغد راويستي 97 عرب نغد روته د لاغه سره پروت دی مطلب دومره کرپشن شوی خپاغه بل باندې مواله کنه هغه اکسایز ټیکسیشن افیسر دی آی تھنک سو مکیش کومار هغه سره په اربونو باندې د کرپشن الزام په هغه باندې مراله او د کمال خبره دا چې زمونږ کمال د لپاره اداره د نیب نېشنل اکاونټیبلټی بیورو د کار دی چې د کرپشن څوک خلک کم خلک کرپشن کوي کنه هغه کرپشن نیولې د ټیکس پیسې پټه هغه نیولې هغه رئیسل دي هغه مل د کرپشن روباسي چې کله خپه اربونو کې وشي او دا غنه بعد د پیپل پارټي والی د الیکشن ډیماند وکړو الی راووتن دومره لیټ مطلب منیجمنٹ ویک دی نو کو پیسی راځي دلته کې لګي په بل طرف باندې یوزي مثال دې سیده لکه جگ چې د خکته نو سورې دی او ته خلک ته راوړې راوړې پیپونه ته ولې ګوښه به اساس بڑکو شابه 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 پیپونه ولې ګوي نو جگ ډکی کې نخکته سورې دی سورې غمړم به وکا په منیجمنٹ باندې فوکس پکار دی زته ته یې مکنه ګوره د چینو دا وسته چلو شو چینو څه خبره خوره ده چې چینی زمونږ په ملک کې دومره وافر مقدار کې پیدا کیږي خو هغه ایکسپورت شوی دا شته نور امپورت شوی دا زمونږ په ملک کې چیوسیس په وافر مقدار کې پیدا کیږي مغه ګران شو په برابانه لاړي د څه کار د وړو سم روان دي سیس مغل کیږي بار طرف ته وزي حالان کې په ملک کې بحران دي بار طرف ته وزي ولې چې پیسې ښکارا خبر دی یار انسان خو وګي دي پیسو خو پیسې ګټل غواړي خو د منیجمنت په تر باندې بدار سي کې دا دی مطلب دا چې منیجمنت پراپر نشته زه تاسو ته خبره کوم ګوره په انرژي سېکټر کې وګوره کنه د بجلی په سېکټر کې د بجلی یونټ رورو په برابانه زي رورو په برابانه زي خلکو بیلونه غلي وسوځول خود هغه باوجود که دو ګوري کنه غلا دومره سی واده د بجلی چې فری بجلی کونډیا چا و استعمال وا چک نشته دي او هغه خو پرې دا وا چې کوم هایر کلاس خلک دي هغه ته د دې باوجود چې بجلی دومره ګران شوه انرژي کرایسس دی په ملک کې په زرګونو فری یونټې ملاویږي د دې اپټیمایزیشن سیس اپټیمایز کیږي نو سم منیجمنت پراپر نشته سره چک نشته دي بس صرف د چند یو شو سو شمار خلک دي چې هغه بیل ورکي او خپ پراپر دي ایمانداري سره ورکي نو دا هغه سرمه نه وړي نو انفلیشن ګرانی به لازمی ته ماته په خپل وایه کنه ستا په اګریکلچر سیکټر کې هغه اګریکلچر والے په خپل وی چې مونږ ته د ریسرچ اینڈ ډیولپمنٹ ګوره په اګریکلچر کې د حد نسی وا ضرورت دی اګریکلچر ته په بره باندې بوزي لیټیسټ ټیکنالوژي به ته لازمی استعمالې لیټیسټ اکوپمنټس نه به ته کار لازمن اخلي لیټیسټ ریسرچ به لازمی استعمالې اګریکلچر بستارو په بره زیو بیا پاکستان غونته پاکستان د روس نه لس چند وړوکې دی خو د نهري نظام د روس نه درې چند پاورفل دی په اګریکلچر کې ځکه دا دومره په مخ کې باندې تللی دی گرین ریولوشن د ایوب خان په دور کې راغلی او قانوني یو اګریکلچرل کنټری د زمونږ بنیاد په زراعت باندې پرو دی په اګریکلچر پرو دی نو په دې خو پیسې لګول غواړي او د دې لپاره چې په بجټ کې کمی پیسې وځي نو د اګریکلچر د ډپارټمنټ مطابق چې موږ ته ریسرچ د ډیولپمنټ په نوم باندې ټکم نه میلاو شوی نو ریسرچ په کم ځای کې کیږي دوی به ریسرچ سره په ډیولپمنټ بس پیسې لګي ا پیسې کوم خوځي چک پکار دی منیجمنت سترنګ پکار دی خځه هغه کمی ولا راغلی دي مطلب اکوپمنټس راغلی دي هغه اکوپمنټس دی په درازونو کې او په المارو کې او په کمرو کې کی خودی کنه استعمالې د دغم چک نشته دی منیجمنت لوز دی کار مینلی په منیجمنت باندې پکار دی ختمه تو وای کنه د ایران په بارډر باندې چې دا سمګلینګ کی کنه د ایران په بارډر باندې پېټرول سمګل کی پېټرول چونګې دلته کې ګران دي دا غځنه ډیزل او پېټرول پارزان ریډ باندې راځي نو دا غي سره یو انفارمل اکانومي دنه نه پیدا کیږي مسله دا نه پیدا کیږي ګوره زیات خلکو په ذهن کې دا کوېشن راځي چې سر صحیح ده کنه یار چې دومره پېټرول ګران دي دا لیوی ټیکس دا کسٹم ډیوټي دا پلان کې دا ډینګ لري نو کې یو غریب ته فائدہ ملاويږي ولا ګرزان تیل ولا راځي خو خدای کنه ته پیسې شي ته خبره کې خو مسله دا نه ده دلته کې چې دا سیس کله سمګل کیږي کنه نو په دې باندې ټیکس نه ورکل کیږي دا مطلب دا خچې دې ټیکس نه ورکل کیږي نو چورال کله سټیټ حساب وکي نو زمونږ دومره ارب روپۍ د ټیکس نقصان شوی دی خو دا دې ټیکس نقصان به کم ځنه راوځي دا ټیکس واپس کړي کا آئی ایم ایف والے مطابق 472 بلین ڈالر ٹیکس ادا برا جمع کے خانہ دا بیا سوکرا جمع کئی دا ما ہوتا جمع کو چ سوک ٹیکس ور کئی نو دا شت ٹیکس چکم نہ دے ورک لے شی دا غز ما ہوتا جیب بیا سی و زی نو دا اصل کی فارم سٹیٹ کی ان فارمل اکانومی پیدا کی کنا کدا سمگلنگ پتر روکے گی نو یا خو مکمل بین او مکمل بین سلے کے یار ٹریڈ وسر کلاو ک ڈیل وسر وک تیل تیلا
Now the United States, the America sanctions the Iran bani. The America sanctions the America which the Iran sir trade na ke kin sta khair nishta. Sahi da America yo super power pata bani sanctions wali git norm kharabegi. Kho yo masala da yo question paida kegi. Padi Rus bani khum America sanctions lagawali kan chida da na batil nali. نو درشیا نه څنګه ټینکرز لال عمران خان صاحب مې ما سره ډیل کړی هغه نه بچ روس حکومت را لغیم وی چې ډیل شوی دی تیل روان دی ا جدا خبر راځي تیل لا دل تر لوي زمونږ ریفاینریز پدی باندې کار نه کوي دا تیل ډین سر دی گاړه دی نشو سپا کولې ګران را ته پریوځي ا ډیل واپس کینسل شو ډیل خوشو وی او کنه یو پیرو خوراغلی او ټرایل باندې خوراغلی او کنه سانکشنز خو پاغم او سانکشنز پدم نو بیا دنه ولې نه دی دغه هغه تیل مغه شان ډین سر دی دا خو ستاره ریفاینریز صفا کولې شي وی پدې کې یو بل مسله ده سم مسله ده یو کار دی د ایران سره د سعودي عربیا هم نه لګي کنه بیا باغم خپشیا هم زمونږ مضبوطې لای دی مونږ له قرضونه راکې زمونږ په ملک کې د انویسټمنټ کوي زمونږ ریمیټنس زیات تر مسافر چې لګي سعودي عرب کې بلا شي زمونږ مسافر رونه پراته دي دام خپکیږي نو د اغې خوم حل له وته کنه سعودي عرب خوم اوس خپل فارن پالیسی رورو بدلی بل طرف ته خپل لاین سره د ایران سره د اغې ډیل چایناونه کو چې بس مړه د حالات په باقی د کشیدګي به ختم کو دا سیس به نارمل کو د خپل ریجن سترنګ او بریکس کې مرو شامل دي کیو خبره لاغې نه بعد یونایټیډ سټیټس دا هم چې کله د سې قسمه الای زرو په بریکس کې شامل شو چې یاره یونایټیډ سټیټس خپل الای باندې سپا بندیم نه لګي په خپل مرګلو په بندي لګي دوی خپل خو خلک کم ګروپ ته ځی لاړ دي نو بیا خو څه طریقه څه ترتیب جوړیږي چې موږ ارزان تیل والو کنه د ایران نه که یو پرمدا ارزان تیل واغسل او دا ټریډم شروع کو او پن ټریډم شروع کو یاره انډیا د نایجیریا نه علی د رشیا نه علی د ایران نه علی د ارزان راوړي خپل اکانومي خکړه دا وای ناٹ اس خدای کی دا خبره بیا راځي وای د ایران سره چې دین او دغه د الریډی پی سانکشنز دی پی سی وسره نشته مونږ په قرض باندې تیل اخلو نو دل خو مونږ دا نه شو ته چې قرض راسه وکړه ځکه چې دا الریډي حالات ته د خراب دي سانکشنز دي نو یاره چې کم سمګل کې یاره پیسې دې ده کم ځای نه راځي مطلب ګمونګه سوچ وکړو خپل مینیجمنت پراپر لک په پلان سره کینو په دې د ټولو سیزونو باندې سوچ وکړو د ځان نه خولې وباسو د خولې په ځای باندې د ځان نه این وباسو دومره خپل ځان سرګرم کو په دې مینیجمنت سترانګ کولو کې ان شاء الله د ملک حالات په خپل خشي دا شتر ریمیټنس زمونږ دومره راځي زمونږ سره شته خلک هم دومره کار کوي زمونږ سره یو دومره دی چې د دې نه زیاته فایده مونږ غسې شو کو مونږ خپل مینیجمنت سترانګ کو زمونږ مین ایشو په مینیجمنت کې د پدې مینیجمنت باندې کار کول غواړي دن رات ایک کرکې اس پر کار کرنا هوگا او بل د کمال خبر ته وکړه په اخر کې ایز ا نصيحت ایز ان اډوایس د خپل فیورټ ون اف د فیورټ لیډر حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ مثال چې دل درکمه وای کنه د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ دوري حکومت اوسم یادېږي په وسترن ملکونو کې عمر لا خبره د عمر رضی الله تعالی عنہ دوري حکومت دومره خپل د انصاف نړک مزیدار نظام څنګه دا غو منیجمنت ډیر زیات سترنګ وو پنځه منیجمنت باندې دا غو دومره فوکس وکنه چې هغه به د دې لپاره د خپل د شپې خوب هم حرام کړو دا غو خپل کور والا بچي او زیات صحابه کرامو به موته اکثر وی کړه ناکله به طبیعت خراب شوې مونږ تخکاری چې تاسو د طبیعت خراب دی د صحت هم ورو خراب شو تاسو په تاسو د وجود هم په تاسو باندې حق دی خوب لکوي ابا د شپې مګرځیدو د مدینی په کوڅو کې او دا خبره به کوي چې د فرات د دریا په غاړه باندې سپې د تند نه مول شو تاسو به زمانه کېږي زمواري ډېر غټه را پواله ده او د شپې به د واګانې کولې یا الله ډېر غټه زمواري ډېر کړل ده دې په مکمل کولو کې اوس زما مدد وکي منیجمنت هغه سترنګ ساتل یو نه چې منیجمنت لوس شي حالات خرابېږي منیجمنت به څنګه سترنګ کړي دا غیر د پاره تا ما وی چې دن رات مهنت کرنا پړېږي جزاكم الله خير واحسن الجزاء